پخوانی ولسمشر اشرف غنی ویلي چې پاکستان ته مې څرګنده کړې وه چې سوداګرۍ کې زموږ لاس تړلی نه دی. اسلامي عمارت ته د ایران د پوځ قمندان ګواښ، موږ په پوله بندیزونه لګوو او څوک یې د اعتراض حق نه لري. وروستی خبر دا چې عباس ستانکزی وایي په ټول عمر کې مو ډیورنډ په رسمیت نه دی پیژندلی او نه یې پیژنو، خو پاکستان یې د خبرو ځواب ورکړی دی. سلام ستړی مشی، پام وکړئ د یاران ټی وی یوټیوب چینل څخه تازه او مهمو خبرونو ته. پخوانی ولسمشر اشرف غنی وایي پاکستان ته مې څرګنده کړې وه چې سوداګرۍ کې زموږ لاس تړلی نه دی. پخوانی ولسمشر محمد اشرف غنی له افغان ژورنالیست داود جنبش سره د خپلو خبرو اترو پر دوام ویلي چې د واکمنۍ پر مهال یې سوداګریزه برخه کې پاکستان بند تکیه کمه کړې وه. نوموړي له قزاقستان، ترکمنستان او ازبکستان سره د سوداګرۍ پراختیا او د بنادارو کال 12 میاشتې خلاصون له خپلو لاسته راوړنو یاد کړي دي. غلی غنی په خپل تازه پودکاسټ کې چې د پنجشنبې په مخام خبر شوی ویلي هر وار چې پاکستان لازمه ګڼله او په هر دلیل چې وو تورخم او سپین بولدک باید تاړه. زه چې ولسمشر شوم ومې لیدل زموږ اکثریت غنم له پاکستانه راځي او په دې سره مو ځان خپله بندي کړی و. د نوموړي په وینا کله چې قزاقستان ته ولاړم د هغه هیواد له چارواکو متخصصینو سره نتیجو ته ورسېدم، داسې وخت راغی چې د قزاقستان غنمو په افغانستان کې د پاکستان غنمو سره سیالي کوله. د نوموړي په وینا د شمال کوریډر خلاصول اګهانه و، اما په خوا کې موضوع دا نه وه چې موږ پاکستان سره دښمني وکړو، بلکه پاکستان باید په دې پوه شوی وای چې زموږ لاس تړلی نه دی. ولسمشر غنی همداراز ټینګار کړی دی چې په خپله شاوخوا دوه دوره واکمنۍ کې یې د افغانستان د چلغوزیو د قاچاق فرهنګ ورک کړی او دا هیواد چلغوزي یې د چین او اروپا تر بازارونو برسول. په یو بل خبر کې اورئ چې اسلامي عمارت ته د ایران د پوځ قمندان ګواښ، موږ په پوله بندیزونه لګوو او څوک یې د اعتراض حق نه لري. د ایران د ځمکنیو ځواکونو قمندان کیو میرز حیدری پر پوله د بندیزونو د لګولو پر وړاندې د افغانستان اسلامي عمارت د نیوکو په غبرګون کې وویل غواړو پر پوله بندیزونه سخت کړو او هیڅوک نشي کولی اعتراض وکړي. د افغانستان اسلامي عمارت تر دې وړاندې ویلي وو چې افغانستان د هیڅ هیواد لپاره ګواښ نه دی او د دغې تګلارې لپاره اړتیا نشته. تر دې وړاندې د افغانستان اسلامي عمارت ویان د ایران د دغې تګلارې په اړه سیمه ایزو رسنیو ته ویلي وو چې دغه ګام باید د دواړو هیوادونو په ګډ تفاهم سره ترسره شي. ښاغلي ذبیح الله مجاهد ویلي وو چې دا ایران په ګډون هیڅ یو هیواد ته د افغانستان لخوا ګواښ نه پیښیږي او په اوسنیو شرایطو کې د دغه کار لپاره اړتیا نشته. د ایراني رسنیو د راپورونو له مخې د ایران د ځمکنیو پوځي ځواکونو قمندان د اسلامي عمارت ویان د څرګندونو په غبرګون کې ویلي چې هغه څوک چې زموږ په ګاونډۍ جغرافیا کې اوسیږي موږ تل د ښه ګاونډیتوب درناوی ورته کوو او هیڅکله هم دا بل پر خاوره دا تیری بلکې او یا ګواښ هوډ نه لرو نه به په راتلونکي کې دغسې هوډ ولرو. کیو میرز حیدری زیاته کړه چې دا په ټولو هیوادونو کې آماده چې په خپله خوښه او په خپلو توګلارو سرحدي خنډونه جوړ کړي. د نوموړې په وینا چې هیڅوک نشي کولی اعتراض وکړي چې ولې مو زموږ پولې ته نږدې دغه کار کړی دی. نوموړی ټینګار کړی دی چې ایرانۍ غاړه په خپله پوهیږي چې څنګه په خپلو پولو کې امنیت خوندي کړي، نو ځکه نور نشي کولی موږ ته ووایي چې تاسو په پولو کې څه کوئ. د ایران د ځمکنیو ځواکونو قمندان تر دې وړاندې ویلي وو د افغانستان سره پر پوله د امنیتي خنډونو له امله لومړنی پړاو اغزن تار
څلور اویا کیلومتر په اوږدوالي د بشپړېدو په حال کې دی. ښاغلی حیدری دغه پروژه د ایران تر ټولو مهمه او ملي پروژه بللې وه. د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال شیر محمد عباس ته نږدې له افغانستان نه د پخواني شوروي اتحاد د وتلو 15 کلیزې لمانځ غونډې ته ویلي افغانستان په ټول عمر ډیورنډ په رسمیت نه دی پیژندلی او نه به یې وپیژني. ستانکزي وویل چې نیما ټوټه افغانستان جلا دی او لا ډیورنډ کرښې هاخوا پروت دی. ښاغلی عباس ستانکزي وویل چې ډیورنډ کرښه انګریزانو د افغانانو پر زړه تېره کړې ده او پر دغه کرښه د اوښتو لپاره د پاکستان لخوا د پاسپورټ او ویزې اصول پلي کول ورته د منلو نه دي او نه عملي کیدلی شي. ستانکزي همدغه راز د ډیورنډ کرښې په اوږدو کې د پاکستان لخوا د اقداماتو په اړه وایي د دوی دا عمل او دا تصمیم به د 1971 کال د بنګال موضوع سرته کیږي او انشاءالله دا ملکونه به ازادیږي. ښاغلی ستانکزي پاکستان ته په اشاره سره وویل چې دغه هیواد په ډېر ظالمانه توګه افغانان له هغه ځایه باسي ورته وایي تاسو خپل وطن ته لاړ شئ. خو دوی په دې شرمېږي هم نه او نه هم په دې حیا ورځي چې دا وطن خود افغانانو وطن هم دی. دغه چارواکي د پاکستان په اړه یوې بلې موضوع ته هم اشاره وکړه او ویل چې دا چې افغانستان ته په 20 کالونو کې هره مرمۍ راغلې هر توپ راغلی او هره تیاره راغلې ده زما د مجاهد پر تاندې او سینه لګېدلې ده. دا د تاریخ معلوم دی او خلک یې هم معلوم دی که افغانستان آرام کېدو او پر خپلو پښو ودرېدو بیا به د هرې مرمۍ حساب کتاب سره کوو. په دې وروستیو کې د افغانستان او پاکستان ترمنځ د ډیورنډ کرښې په اړه بحثونه تاوده دي او دواړه لوري د ډیورنډ کرښې په اړه خپل دریځونه بیانوي. ورته مهال د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت د افغانستان او پاکستان ترمنځ د پولې د نه رسمیتوب په اړه د افغانستان بهرنیو چارو وزارت د مرستیال شیر محمد عباس ته نږدې څرګندونې خودخواه او خیالي بللې دي. د دغه وزارت په اعلامیه کې راغلی دی چې اسلامي امارت د دغو خبرو پر ځای د پاکستان امنیتي اندېښنو ته رسیدګي وکړي. د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت د جمعې په ورځ په یوې خپرې کړې اعلامیه کې ویلې د افغانستان او پاکستان ترمنځ د پولې د قانونیتوب او سپېڅلوالۍ په اړه هر ډول خودخانه او خیالي ادعاوې نشي کولای چې جغرافیایی، تاریخی او د نړیوالو حقوقونو واقعیتونه بدل کړي.